خود دو قسم داسې تعلقونه دي او دو قسم داسې محبتونه دي چې دا غي شاته هیڅ غرض نشته. یو د رب العالمین خپل مخلوق سره چې مینه کوي، او یو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل امتی سره مینه کوي. که الله جل جلاله موږ سره مینه کوي نو دا غو په دې کې څه غرض دی؟ که دا ټول خلق د الله عبادت پریدی پریدی دی کنه، د رب العالمین په خدای کې فرق نه راځي. او که نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو امتی سره مینه کوي نه رستې هیڅ غرض نشته دی، فایده امتی ته ده. رب العالمین چې خپل مخلوق سره مینه کوي، یو حدیث مبارک کې راځي او حدیث قدسی دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی چه رب العالمین دا فرمائی، یا عبدی کل یریدک لنفسی و انا اریدک لنفسک اطلب للوصل لک فتابا و ابعث لک رسلی فی طلبی. بہترین جملہ دا رب العالمین دا فرمائی، اے بندہ چھتا سر سو کم تعلق ساتھی آغای خپل سان دا پارا ساتھی. رب العالمین سا فرمائی، اے بندہ کتا سر سو تعلق ساتھی نا آغا دا خپل لالش دا پارا ساتھی، خپل سان دا پارا ساتھی. او که زد دا سر تعلق ساتم زی ستا دا پارا ساتم چی فیده تا تا درش، غٹ فرق دے کنه دے جی. رب سا فرمائی که تا سر سوک تعلق ساتی خپل زان دا پارا ساتی چی مال سا فیده ملو چی. او اللہ وی بنده چی زدر سر تعلق ساتم دا تا دا پارا ساتم چی تال فیده ملو چی، غٹ فرق دے جی. رب العالمین دی مخلوق سر دیر زیادت مینہ کئی. نوح علیہ السلام یو رس دا دعا چی اکڑا، ربی لا تزر علی الارض من الكافرین دیارا، اے زمارا با پدیز مکہ یو کافر پری ندی تانگشو نحنیم سو کالو. نوح علیہ السلام چی کل دا دعاو کا، اللہ جل جلالی ورطبیا سٹیم دا حکم کو، اے نوح علیہ السلام دا خٹی لگ لوخی جوڑ کا، منگے جوڑ کا، چاٹے جوڑ کا، صد خٹی نلوخی جوڑ کا. نوح علیہ السلام جوڑ کر دا اللہ حکم چھ مازیگر شو ایدا مات کا، سار نپی اختاو جوڑاولو باندے او چھ مازیگر شو ایدا مات کا. یقیناً دیر پا تکلیف باندے جوڑ کا، او بیا دا ماتوالی حکم ورطا ملو شو. ضروری خبر ہے انسان تا زڑے کے سنا سے ملوشی چی یا رب العالمین ما خوڑیر پا تکلیف باندے دا جوڑ کڑی، او اس چی کم دینو دا ماتا ولو حکم ما باندے کی گی چھ دا بلا سنگا چلی. رب العالمین ورطا فرمائی، اے نوح علیہ السلام پس زڑے کے دے لگون تے سر لاندے باندے راگو کران لگو، دا خو زما حکم اسے کدی من لو، خو پس زڑے کے دے سنا سے خبر خو راگ لکنا، یا رب العالمین راغلے دا وی دا دا خٹی لوخی تا جوڑ کرل چی دا دیس اہمیت نشتا دے، دا دیس عظمت اولوی نشتا دے، او چی ما در تاوی ما تے کن بیا دی ما تاولو تا ڈڑا ڈیرا نلگی دا، خو زما حکم دا وجہ ندی مات کا. اے زما نوح علیہ السلام دا خلق ما پیدا کری دی دا خورینا، دا خٹی نما پیدا کری دی، او تمال داوے رب لا تزر علی الارض من الكافرین دیارا چی خدای پا دیزمہ کسو کم پرین دی، نو زما پیدا کری شیوی خلق پا ما باندی اس وجہ نہیں، نو چی سنگ تال دا مسئلہ رسی گی نو دغ رنگی یقیناً دام زما پیدا کری شیوی مخلوق دی، لہذا زم دا نکوارم چزدی دی خپل بندہ تا سزا ورکم عذاب ورکم،
خدا دا بنده خپل د الله عذاب ځان ته متوجه کوي. مقصد مې دا دی چې د رب العالمین دی بنده سره څومره مینه ده، یقینا بے انتها مینه ده. او دیم نمبر کې الله جل جلاله او فرمایل، اے زما بنده ما تعالی وی لگ ما سره ملاوی دو تراشه لگ راوڑان دشا فتابا نتاما ننکارو گتاوی نخدایا ایمان دے نروڑو کی ایمان دے روڑو پا بدو لارو چارو سروی ما خواتا نرات لی جماعت تا نرات لی نو چه نرات لی نو ما در پسی پیغمبران رو لے گل او یو پیغمبر میں ندر آلے گلے یو لگ سری لی ذرا کم و بیش پیغمبران میں رو لے گل چه زما دا بندہ ما نمندی وی اللہ دی رونی سی ما خواتے راولے در رب می نشتا که نشتا جی نو کو یو سڑیم رب تلان نشی خدای تران نشی پا خدای باندے سا اثر غرزی گی که اثر غرزی گی نو پا موتا با غرزی گی او یقیناً رب دیر زیاد خیال ساتی چی مونگا لگ دا اللہ جل جلالہ سرا تعلق جوڑ کو دا اللہ تعالی با مونگ سرا زونگ بچو سرا دا مین پیداش دا خضر علیہ السلام کل چی موسیٰ علیہ السلام ورطرا گئے لیا واقعہ دا تاسو پا قرآن پا در سنے کے آو رہی خضر علیہ السلام یو علاقی تلاڑو او دا آغا علاقہ کی یو دیوال کا گیدو کوگو او بیا پریوتو تا نزدیو فا اراد ان ینقض فا اقامہ رب فرمائی وی خضر علیہ السلام دے خپل لاس سرا چمگا کم طاقت ورکڑو یا دیوال نیخو موسیٰ علیہ السلام ورطو فرمائن دی علاقی والمون تا ڈوڑے را نکو تا سودا دی دا خدمت بغیر دا مزدور اے نو کو رستو تا آغا دا دی مطلب بیانے امطلب دو چھ دا دیوال چکم دے دا دیلان دی یو خزانہ دا فکان لی غلامین یتیمین رستو بیارا دی وکان ابوہما صالحا اللہ ورطا فرمائی چھ دا دی دا مور و پلار ما سر لگ تعلقو دا دی یتیمانانو دی پلار ما سر تعلقو نو زما ور سر ډیره مینه دا نو چھ زما ور سر مینه پیدا شنو دا پلار نے چھ کم خزانہ پاتی شوی وا ان پا دی طریقہ باندے زدا آگے حفاظت ورطا کو رب چھ مینه یو سڑی سرو کی بے دا اولادم خیال ساتی اللہ دی مونگا خپل زان تا متوجی کی چونگا غط متوجی شو نو یو دا رب العالمین مینہ دا خپل بندہ سر روستی سر غرز نشتا دے که بندہ ور سر بیا مینہ او کا خو کامیاب بشی که وی نکا ناکام بشی.